پاسونه ټول ستا د ښکلا کېږي صفت مې هم نن د اشنا کېږي زخر یو ښکلي ته مدام ګورم ما نه په مخه دا ګناه کېږي ما سره هر سړی په غم جاړي او ستا په ما پورې خندا کېږي ما سره هر سړی په غم جاړي او ستا په ما پورې خندا کېږي زه چاته هم د مینې نه وایم زما بېشک د بې وفا کېږي زه چاته هم د مینې نه وایم زما بېشک د بې وفا کېږي چې په ځان پوخه شم زړه مې نه وي په رڼا ورځې رانه غلا کېږي چې په ځان پوخه شم زړه مې نه وي په رڼا ورځې رانه غلا کېږي الیاس تنګ شوم د دې خلکو څو ورځې ژوند دی په سارا کېږي او یو بل غزل چې د چا په کلي مې ګزران دی او وریږي باران د چا په کلي مې ګزران دی او وریږي باران دیدن په زړه زما ارمان دی او وریږي باران اسمان پلکېږي هم ګرړېږي هم یریږم هم کیفیت په ما لکه طوفان دی او وریږي باران زه وایم باران نه دی اسمان زما په غم جاړي خو خلک وایي چې باران دی او وریږي باران او بلها کوشش باندې مې هېر کړلو د ځان نه خلک بیا هم په زړه مې یو انسان دی او وریږي باران خلک خوشحاله دي خوندونه د باران اخلي زمونږ د یو بل نه خفګان دی او وریږي باران د چا قسمت ښه وي چې کله یې وصال نصیب شي په ما خو ټول عمر هجران دی او وریږي باران او د چا غمونو بیخي داسې کمزور کړی یم چې لکه بیلل مې هر یو توان دی او وریږي باران او نه دې ګټلی شم نه زړه صبرېږي دا یې مطلب نه دې ګټلی شم نه زړه صبرېږي دا یې مطلب شومه برباد دا مې ګمان دی او وریږي باران زه د چا ومنمه څه وکړمه څوک واورمه الیاس په یو دوه کې خیران دی او وریږي باران او اخري وړوکې شان نظم چې پرون زما او د لیلا یو څو خبرې وشوې پرون زما او د لیلا یو څو خبرې وشوې خبرې داسې وې خوږې لکه سندرې وشوې هغې زما نه مې د حال احوال پوښتنه وکړه او ما هغې نه د رانجو او حال پوښتنه وکړه ما ورته وویل چې بلکل برابر یم یاره ستا په یادونو په شعرونو باندې سر یم یاره ما ورته وویل چې بلکل برابر یم یاره ستا په یادونو او شعرونو باندې سر یم یاره هغې ویل دومره چې تا ما یادی یو کار خو وکړه د نیکۍ کار دی زه په دې کې لږ تلوار خو وکړه مور ته دې ووایه چې ما وغواړي تاله یاره چې څه ژوند ستا ښایسته کړي څه ژوند پکې ماله یاره دومره غمجن به نه وي بیا شعرونه داستا بیا به تېرېږي ښکلې به وختونه داستا ما ویل ستا خبره ټیک ته خو زه څه وکړمه ما ته یې بله جینۍ ویلې ده نو ښه وکړمه ما ویل ستا خبره ټیک ده خو زه څه وکړمه ما ته یې بله جینۍ ویلې ده نو ښه وکړمه مور به مې هېڅ کله رضا نه شي دا ستا په رشته خسې نه جوړه ترې غوغا نه شي دا ستا په رشته په دې خبره شوه غوسه زما نیازبینه لیلا په دې خبره شوه غوسه زما نیازبینه لیلا شوه تک کسره لکه مچۍ دا ګلورینه لیلا په دریو ټکو کې یې ما ته دا کیسه وکړله څه په تلوار یې دا ټپه وکړله مور ته یې وایه چې رضا شي ګنې بورکه په سره هم کور ته درځمه ډېره مننه ډېره مهرباني